د ننګرهار مستوفي والی محمد ګلاب منګل د دې ولایت ملکی او نظامی ادارو مسؤلینو او ولایتي شورا غړو سره د خپل یو نیم کلن ماموریت ورستۍ اداري غونډه کې وویل د راتګ وړاندې د دې ولایت په یو شمیر ولسوالیو کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ و. چې په خبره د امنیتي او کشفي ارګانونو د ښې همغږۍ او سالمې رهبرۍ په ترڅ کې ناامنه ولسوالیو کې ډاډمن امنیتي فضا رامنځته شوه. نوموړي زیاته کړه د خپل یو نیم کلن ماموریت 60% وخت یې په امنیتي برخه مصرف کړ او دغه برخه یې د تیرو کلونو په پرتله غښتلې یاده کړه. هغه همداراز وویل د دې ولایت په ټولو برخو کې د پام وړ پرمختګونه رامنځته شوي او ډاډ یې څرګند کړ چې د یو شمیر لویو پروژو چارې نهایي شوي او د مراحلو د طی کولو وروسته به عملي کارونه پیل شي. منګل د دې ولایت له دولتي کارکوونکو، ولایتي شورا غړو، امنیتي ارګانونو او ټولو ولسونو څخه مننه وکړه چې د سره د خپل توان په اندازه په ټولو برخو کې بشپړه همکاري کړې. نوموړي د خپل استعفا لامل شخصي ستونزې په ګوته کړې او ژمنه یې وکړه چې د دې ولایت په تړاو پرتي هر اړخیزه ستونزې به په رښتینی توګه تر لوړپوړو چارواکو ورسوي. دغه راز امنیت قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی، د استیناب محکمې رئیس عبدالولي قایزاده، د ملي امنیت نوی رئیس جنرال نظر علي واحدي، د ننګرهار پوهنتون رئیس ببرک میخیل، د ولایتي شورا منشي ذبیح الله زمري، غړو اسرار الله مراد، اجمل عمر او نورو د مستوفي والی محمد ګلاب منګل تر سره کړي کړنې وستایلې چې په بیلابیلو برخو کې په کمو امکاناتو ډیر کارونه وکړل. دوی زیاته کړه مستوفي والی د دې ولایت په تړاو ستونزې مستقیما اړوند وزارتونو وزیرانو سره د حل په موخه شریکولې او د دې هڅو په ترڅ کې ننګرهار له یو شمیر لویو پروژو څخه برخمن کړ.